السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درنه دستانه تاسو دغه ویل فیفر ویني دا ویل فیفر تاسو په خپل موبایل کې څنګه راوستل سي داس دا ډېر ښکلی ویل فیفر دی، نور ډیزاینونه هم لري. نو درنه دستانه که چیرې تاسو په ټیکنیکل افغان چینل کې نوي یاست، نو هیله ده چې ټیکنیکل افغان چینل سره سبسکرایب کړئ، په څنګ کې د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ او بیا په آل باندې کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي. نو درنو دوستانو دغه ښکلی ویل فیفر طریقه به زه تاسو ته مکمل وښیم، تاسو ویډیو مکمل درسره وګورئ. نو درنو دوستانو دغه ویل فیفر دی، دا یو اپلیکیشن دی چې دغه به تاسو پلی سټور څخه ډاونلوډ کړئ. دغه نیو ویئر فایر ورکس دغه اپلیکیشن دی درنو دوستانو. دغه اپلیکیشن لینک ما تاسو ته په ډسکرپشن کې ما اچولی چې تاسو کولی شئ دغه لارې عمره ډاونلوډ کړئ. همدارنګه کولی شئ چې په پلی سٹور کې هم را ډاونلوډ کړئ دغه دغه اپلیکیشن دی درنو دوستانو. تاسو لیدلی شئ نو درنو دوستانو کله چې دغه اپلیکیشن تاسو را ډاونلوډ کړئ، صرف پر دې باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، داسې یو صفحه به درته راخلاص. نو درنو دوستانو تاسو دلته لیدلی شئ دا نور ډیزاینونه هم لري، دا ډول دی، دا ډول دی، دا ډول دی، دا ډول دی، ډېر ښکلی ویل پیپر دی. نو درنو دوستانو دغه ویل پیپر تاسو را ډاونلوډ کړئ او خپل موبایل باندې ولګوئ. دې لګولو طریقه به زه تاسو ته وښیم درنو دوستانو. تاسو کله چې راغلاست دلته به راشئ، تاسو دلته پر دا اوپن باندې کلیک وکړئ یا هم پر دا امیج باندې کلیک وکړئ، پرای وچ کلیک کوئ. نو درنو دوستانو زه راځم دلته پر دا اوپن باندې کلیک کوم. کله چې پر اوپن باندې کلیک وکړئ درنو دوستانو، دا دی تاسو لیدلی شئ درنو دوستانو، داسې یو ویل فیفر غوندې راغلی درنو دوستانو. ډېر ښکلی ویل فیفر دی، تاسو کولی شئ په خپل موبایل کې په ډېرې اسانۍ سره ولګوئ. داسې لیدلی شئ درنو دوستانو، ډېر ښکلی ویل فیفر دی. نو درنو دوستانو تاسو لیدلی شئ کې نور ډیزاینونه هم سخت، صرف هغه اوسه نیټ غواړي، زما په موبایل کې فلحال نیټ نشته. او که چیرې بېله نیټ، نور یوازې دغه ویل فیفر چې تاسو وینئ دا نیټ نه غواړي. نو درنو دوستانو، دا ډېر ښکلی ویل فیفر دی. تاسو د دې لګولو طریقه هم داسې ده، کله چې تاسو صرف پر دلته په اوپن باندې کلیک وکړئ، نو تاسو ته به داسې یو صفحه خلاص شي. دا ویل فیفر دلته به تاسو لیدلی شئ درنو دوستانو، دا داسې یو ویل فیفر دی. نو را به سئ دلته به پر سیټ ویل فیفر باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، داسې یو صفحه به درته راشي. دلته به تاسو راشي پر هوم سکرین یا لګوئ، که هوم اینډ لاک سکرین پر دواړه لګوئ، که یوازې پر هوم سکرین، یعنې د مخ پر صفحه لګوئ، یا کله چې ستاسو موبایل لاک وي پر هغه صفحه لګوئ. مور وایي چې یا پر هوم سکرین لګوو. نو زه پر هوم سکرین باندې کلیک کوم او دا ویل فیفر ډایرکټ ما پر هوم دا دی ګور. تاسو دلته چې دلته لګېدلی دوستانو، مخکې ما هم لګولو، خو بیا مې تاسو لپاره دا طریقه وښودل. نو هیله ده چې ویډیو به مو خوښ شوې درنو دوستانو، چې زما چینل سره سبسکرایب کړئ، په څنګ کې د بیل آیکن باندې هم کلیک وکړئ، بیا نورې ښایسته ښایسته ویډیوګانې ستاسو لپاره اپلوډ کوم. همدارنګه نورې ویل فیفر هم ستاسو لپاره راوړم. هیله ده چې چینل سره سبسکرایب او ویډیو لایک کړئ.